Malengjan, Malengjan! Malengjan was among Soki, Wabewa Kufa. Je pesa lareno handa sade, Zaka, je pa pesa ke takate, Van poika. Boshio kana! Kone asalala, Malenge osaga Malengena, Yo da kujo shevede, Abadak pale khur, Badal mungna, Zarur akhliya. तो फिकर मको मुंग फते जंग खान कर लाशु आल तम लंगे डाकू खुस ता सोर एम निशी रात ले मलंगी दुश्मनान और फतेह जंग पनावर का धन पति खुशाल है कि अब तो जश्न दे जश्न में जरूर की खुदा ही द मर्ग داغی دم مرگ جشن بکی گی ملنگی چرتا دے چرتا دے ملنگی چرتا دے ملنگی ممند کئی اللہ اکبر اللہ اکبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا خدايا پاکت کفر غر کے اسلام لبرے ور کے خدا اسلام لبرے ور ملنگیا تا سردار غواڑی جنگ پسے کے تو خوشحالے جشن کئی نا تما پچھن کے با داس چلو نشی او پتے پنا کے با زد بالکل فنا کما جشن بکی گی وہ تو دوی مر جشن بکی گی دمائی گا दासी च दानवाना है साजुले
जोश के यम पहुँच के यम नवायम चितेर वतम दास चिदानवाना साजुले के प्रेवतम दास चिदानवाना है साजुले के प्रेवतम वही دزار زمان دا دشمن خلاف فیلان جنگ دا فتح جنگا که جن غواره دا دشمنان زمان باوله که سنگه حواله که دا یو پختون ملمه ده او پختون پا خپل ملمه زان گربانوله شی خود چا ته حواله کنه شی دشمن دیوی دا ملنگی داکو آواغه دی زمان دا لاس بچ شی دا چره نشی که ده ملنگی داکو कम मरेंगे डाकू मलंगे डाकू स्टार सुप्लार मलंगजान थ मलंगजान न मलंगे डाकू आया याद कई जालिमान आगा वक्त याद कई चिंता से जमा आबाद खोर चबा खो और जो जो दर बदर और खावर पत्थर कलमा खावर पत्थर आओ जमाने डाकू जुड़ोर वाला बल सोगना सासुए बेगैरतो हम सासुए उन्हें बता डाकू नन बता डाकू दा बले बेगुनाह खोर यो यो बदल सासुना अगली यो यो बदल ملنگی ڈاکو وجل کاغا گرفتار نہ شو نیا سادا جتا بتا تے علاقے ٹرانسفر کم خان جی تاسو فکر مکو رہے کاغا ڈاکو دزما کی وم تل کی می نسبے بارو باسم اے لکانو یس سر تمام علاقہ کی ناکا بنتیو کیا جاغا ڈاکو تے نہ بچ لا نشی دیر ہو گئی بچے رکشے تاسو سلو کے خان جی फिकर मकर है सुबह का देर सर गिरफ्तार कमा खुदा पहान समाला चरता जुला अबू का हां का पकार दी चीज दे और पास ले गले हम सीधा डा कुआन द लगार गार कम को डा कुआन मा कुआन द ल म बन प बन चली रन मस्त म दा ब्रेक बद दुश्मन न निहा प मख वाला
की पुलिस लगी दिली थी कचा दाफले ने आवाज हुई तो रूप गोले में उलमा दे दा परा दा प्रीत ना राज जी ने जता सिंग पाथाने प्रेदमा मान पास मानस ना कोई चिचा तो न आई चीज दलते मा ता सर दल्ला परे पाक कलम ता कसम को मा मख में चाहता है इस नवायो उस खुदा प्रेक दा गादल तो सुख डाकू खुन कर अगले न जी सुख नहीं दिला अगली जमुन को क्या डाकू से कार दे क्या दरवाजे बंद है साता डाकू पते क्लिक है ये रखा दे जी ये रखा साता उस इस खतरे में था मक्तल कसम पूरे को तदा से उका समुन तो कुरखा के दी जंगे के पटशा जित तल पटे रोड़म दा वाखले दा दारू और जखम बांधी लगवा पति पे दे जखम टिकी पति पटे बांधी उतरा जी बस अरे पटेल निशे तड़ले राका जितन ताला पे रोड़ हालत की निशमली दे पैसे निश्चा नाजो खैर को देता ना खैर को नहीं देखा सोरे तुम अमर बीमार है जमा से लगा ताकर सही अपलेशन तो खुदा ने बीमार है सोरे Ha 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 ha!
طوفان ايش بقي دلتا سيكول تمام مر بيمار دا اخير مي دايرا ولالا ولي فكور كي سوغ ناري ننو فكور كي مناري نوي نزا با يواز دي بطورش بولي راواتم افرين شا بطا باندي تا خپل عبادت په خپله باندې وکړو زه چې کور ته دې ورسوم راځه خدا پاک ظالمانو نوم ساتھی خیال دے جنا دی تو گھر کو سر با تاسو گناہ نہ معافی کپن مر کو سر بتا تے جنت تلاشی ہم تاسو تلا تے زمان مور تے تمہاری فرمان ملا شو رکھے دل تنا رکھے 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 مارے مارے کمل میں منگا تالا فروک ساتھ لی اگے کی رایو کلی کی لدا چے دل اسپینو ما دا لگا اخرى چه غصه دی یخ شی صحت دی جوری شی تیر که وجل علی اسپیکر زمان خاص سڑه دی خاص سڑه دی وی یارانش و دا چانک و دا پلیت یار دی نشتا که چانک شو زر لیت داچی تاسو دا حال چا جوړ کړی دی څوک هغه ملنګي ډاکو والو هغه ډېر پاکل سړی دی هغه ته پته نشته چې زه د هغه نه زیات پاکل یم د هغه چا جوړت ودې کتل انسپکټره ملنګي ډاکو زما د بچو څه حال جوړ کړی دی اوس به چې کوم زه د هغوی حال کوم هغه به ټوله دنیا ګوري د هغې د معشوقې به شیر رګ باندې بس خلق که دما و دول بینه با دوستم دول بینه لارن شیچ زمان پستنا خدا یرا بلی بریاز چه باران شی دیدن بزم جوڑ شی بنا پس میں دزر کور دادر آغلے قسم دے دے نمخ کے سممان والی دلے دیدن پدیا بھلے
دم باندے سن زان سر مر گرے ہم گلے کرم توفان دتلو بکو بغر دتلو بکو بغر شیچ ستا پتم ششی زمون کر راغلے دا چی مون کر ایش پشی زمون کر راغلے دا چی مون کر ایش پشی من شی پیس رنگ د پروانا اخیر بپا تکی گی ہو اخیر بپا تکی گی چیر زیو بو بشی زمون کر راغ لی دا چی مون کر ایش بشی باران را وری گا ہو باران را وری گا چی لیلا ملان نشی زمون کر راغ لی دا زمون کر راغلے دا چی مون کر ایش بشی سچلی شو بابا یار سرا ملاو شوی بتا میس خبر کل انسپیکٹر سے شکاپ تا تمرا جرت چی تا مالا جواب راکو تا یو ڈاکو دا برابر کرے دا تا ضرور دی تو غلی شا بودا زخفل مجرمی سر خبر کو ما تا یو ڈاکو دا برابر کرے ما تا ضرور دی تا سر سا ثبوت دی ثبوت؟ ثبوت ستا تا اس خیما رات دی خوشا برابر سرکا اگورا تا ثبوت اس با پتی جرم کی زر دا تھانی تا بوزا ما تا زدل تسل را گفتیم ستا زنا دلتا زما زر کے راشا تا دی زنم ستا دا ہر سوال جواب در کولیشم زان پر کا جنہ آتا مجھے ایمان کی نہیں آتا چیزا مجھے منیم نو تار ایمان لولی را گفتیم خشتا اومے اور دیر چالا کا چینے میں زکا خو ماستا تختیش دی شپیخی دی تا تو وجنه کس تا ملنگی سر ستا لگ دی رشتیا رشتیا وایا گنی زبا ستا دی خشتا و جدن دا سپینا سرمنا گوزا کما زی ملنگی دی پیچنم بھرشا دا تانا دا ستا دا پلار کون دے دل دا خلق فریاد کئی فریاد دا دین مخ جو ستا تولی جامے تار تار کما خپلے جامے بخپلا کزے کا کزے کا جامے کزے کا کستا ہم تا سر شی تانا نمیوزی شی نزمائی زتا پا بدن در نشی کتے نو بیا زا زما تا سر یو شرط دے او کد شپی نوالی سارا پر تا مانا خپل عزت بچ کو نو بیا تا او گٹلا ما او بیللا او کد تا او بیللا نو بیا زبستا مخت
جوړ کما او د دې ثانی نه بده بار باسما بس سچاله وان کې وګورا هوا چې ملنګي ډاکو تاسو سره شتاوه دا
سر چې تاسو په تیرا کړی و دا څه بکواس کې خان دا بکواس نه حقیقت دی وکړه په دې نه چې ټول شپه په تاړه کې چا سره تیرا کړی و جواب راکړه ګلسانګ دا زه ساورم ومنم چې خان سوې رښتیا وایي دا بس جواب درکې جواب زه درکوم د دې د خور عزت هم د دې یار ملګري لوټ کړی و او بیا خپله لار صفا کېدو لپاره د دې پلار خور غواړی ووجل تا دا خاموشی زی سو گرم او منم که دی سوی سیوی وایا شیرالما من شنن استاد پارا شیرالم بردار چی بیا پاک پل اخلا زمانم وانه نی تا بدکارا و بدنام جره اوس پا دی کلی کی دو زیدو کابلا نیا کلی خلکو نن نه پچا هم دې ته پناه ورکړه نو زه به د هغه کور ټولو لګوم عمر مانا نفرت کرے دے وہ زما پزڑوں کے تالا پر ڈیرا مینے دا گورا کلی والا ہو تو کلی نہ باروخ کہے خما پزڑوں نہ تر سے پوری نہیں روکے رازا ماسرے زبوس گورما جے کلی والا تا کلی نہ باس سنگ و باسی رازا ما دستا دا ہم در دے ہی ضرورت نشتا زرن دید زمالا نن تول لارے تالا پر بندش گل سانگے وہ زمان دزرو دروازہ تالا پر کھلا دا رازا رازا زمان سینے سر لگا کتا سر مینو کما رازا کنا تیرا زورو رہتو خمام تا پشان زورا ورس پو باندے تیرا سولی کڑی دا نن بزتا تم را سخلوما تم را بزی سخلوم کہ تبا پخ پلا زمان پخ پوکے را پروزے او صبح تارا کاغم او خپل دزرو تاو بدوانے پورا کوما تاو پورا کوما آغا جنے دا کوانو سرا ملاو شوا او تا ما لیلا دا خبر رولو دانا حسو نشو دین خو خدا دا چی داور دیو او باسا او پا چوکیا گر کے فیرات غوارا حد جنگا قانون تم را کمزور مگڑا دا قانون دیر اکتلا سنا دی دیر اکتلا سنا زبستا دا دا خیمہ چیزو دا ملنگی ڈاکو اور دیا ہو دے ما شکے سحال کوما دا خبرو پڑا دو مڑی نکی گی انسپیکٹرا اس تم زمایو خبر یا ساتا اوز با زما دا حویلے دروازے تالا لکلاوی گی کلا چتا ملنگے ڈاکو او آغا باغی جینے دمائی خبر رو لو جانا مت جینے تب پدی پنجرے کی دکیدی مرغے گنتا چگے ہو وحلے شے وہ ددی قید خانے نوتے ہیں نشے زمانم شمشاد بائی دے جینے شمشاد بائی ما تب پت بلا کر روپے غستے او دا پیسے بزستا دا وجود نوستلوم کہ ہر سوی زمرا کی دے خوشم خود ابھی زدتے پدے کاروبار کی دستا سو سرن نشم مل گرے کے دے نا دا نمہ جوڑے گے جنے ترکنے پوری جستا سرستا دا حسن او دا زوانی دا
که بسا اخلی او زما پا مرده زد مکوا دینی زما پا اشاره با زما دا ساتلی زناور تا دا حیا دا سادر تار تار کی تار تار کی نه نه خسو چکا کخپلی زد بچکل غواره نو باچه وقت پوکی دا گمروگان باچه باچه
कारतूस खराब हूं योजना है खाते ना बस दरिया खान हो रहे आओ देखा तीर जी ने उन समा क्यों नहीं होना बच खड़े हो और तो डेढ़ साल खुजे दो दफा रहा जद मन से टकर हुआ मां जद तो जल ब्या है मां कि प्रेरणा जी ने आखिर नमक आराम हो खाते बेगैरत है नहीं मां बोले मां चलो ना आओ ना बोले माओ चलो ना मां जगह चे पे उम्र तुम जिरे बांधे मलंगे तुम चीन जी पता छोले दुनिया ढेर जालिम दखल सांगे पहिचा बने तरस न पूरी उस दा पमख की द्वलारी थी यवा दा सबर लारदा और बला दा इंतकाम लारदा जमा मने नु वाह दा टोपक और पर जालिमानो बांधे रखा दा तंदर रा फ्यूजा सांगे तो गुलिस्तान का नाम इंतकाम रेस पिया इंतकाम माता का खान पवेना बांधे कटीर मुसलमानों
کورونه روان کړی دي. نه د واس کاکا خان ته دي چې ستا زمانه بچ کړي. چستالا قزان دراغلی که مسلمان نو خدای ته سجده لگوا ولی چې خدای پاک تعالی نو نوې ژوند درکو. یا الله ستا شکر دی، زه ډېر ګناهګار یم. تو غفور رحیم یا الله، زما توبه توبه. جهانگیر خانه. یس سر. تا ستا پوسټنګ آرډر دی، تا واخله. تھینک یو سر. ما ستا ډیوټي تھانه ګل آباد کې پته یقین سره ولګولا چې ته به په خپل بدن اچولې شوې د دې ورته عزت لپاره جرمونه همیش همیش لپاره ختم کړې. سر، زه تا سره دا لوس کوم چې زه به د خپل فرض لپاره د خپل ژوند بازی ولګوم. Wish you best of luck, sir. زما خویندې چېرته دي؟ سریا کاکا جی، چېوجل چېوجل دا سوې فرزانې، دا سوې زما په کور قیامت تېر شو. ازاده چا خبر نه کړمه، زاده چا خبر نه کړمه. ته به چا خبر ولې جهانګیره؟ زه تپوس کوم چې زما بېګناه پلار او زما ماشوم خور چا وژل؟ چا وژل؟ د کلیوالو او د پولیس د وینا په مطابق دا هر څه ملنګي ټاکو کړي دي، ملنګي ټاکو کړي دي. یار نن سبا په تنخواه چرته گزاره کوي؟ هغه هر سړی خوړک سر خا،
ته یې د دې تانه انچارج یس سر چرته نه راغلی په ګشت دلیم سر خو ډېر ور نامچا کښې خو د ګشت اړو ذکر نشته څومره موده دې وشوه دې تانه کښې سر موده مې خو ډېره لږه وشوه خو خپل سر به دې تلي باندې ګرځومه تتې ورته ته پاره یوه خبره درته وکړم سر دا علاقه ډېره خطرناکه ده څو ورځې مخکې ملنګي ډاکو د هغو ملګرو په دې تھانې باندې حمله کړې وه د ملنګي ډاکو فایل راوړه هغه ریکارډ خو څه دې شړه ریکارډ وسوځېدو او تاسو لا چوندي یې سر پرابلم داو چې زه ډاکوانو پسې لاړم او چې واپس راغلم نو ریکارډ سوځېدلې و مجبوري کوم افسر چې د قانون وردي واچو د مجرم په مقابله کښې خپل ځان مجبورې ګڼي هغه ته د دې وردی اچولو هېڅ حق نشته سر خوله وړه ده او خبره ډېره لویه ده کوئی اجازت دی نو یو خبره وکړم وایه اجازت دی نو بیا په خپل زړه باندې لاس کېږدی او ووره ستاسو څکه خور ملنګي ډاکو سره راغلې وه او زمونږ د تباهې بحث جوړه شوې وه بحث نه Thank you.
هغه کنه او زه هغه ایم خو ته هغه نه یې ته ټیک وی خو که ته هم هغه نو دې ګونګلانو تړلو نه مخکې ته مړه ولې نه شوې مرګ په غوښتو میلاوېدې ته د دنیا یو مجبورې جینې به ژوندی نه وه ملنګیا लुटे मलंगे देर अरमान में हो ताद कतो तो छो की जवाना माओ ने पहचान दी राहम अच्छा पमीना जी ता डाका चोली वा زما خیال لے شراب دی دیر اسکل ساتا دیو کھاتا گورا زلمیا ما تر او سا پوری دے چاپا مال با دے داکن دا چھولی ولی چو خود پاک با ما دیر میرا بانا دے ما دا خود پاک دیر سرا کری دی آم مر دیولی دو یہ بہت بہت سر شوی دن مستا زما پی سرا وہ مر کی گی मर खुआ में शमलंगे पापल तली की कर देनी और कदा खबर अभी लुबिया मलंगियों के मैदान में दे प्रेग है सर दस कसान में डमो तो बाजार में गिरफ्तार कर मल के तासो गन जोड़ कड़े दे और तासो बजना आगा गंदा गंदा बीमारियां ने पैदाश हुए जिन्हें सबा रकान तमाम पर बात छू और तो खुद मलक छड़े दाना शर्म दे दर्जी जितो हम कंजर खाने दर्जे जुड़ो में हकी की जिदा से सपेड़ा दरकम मुझे लाजुक अपने के खान तो खुद अम्मी अकबर छड़े गोरे जी से खुद एक परहेजगार आप खसरे मन जो खुद डमो बाजार तनसीत को न पालो तलो मन जो गोरे हर से चकवे में दंग दंग ना कोई बार बार मत कोई और दे समा पर खबर हो गया किल्ले से मैं प्रे दे जो सब पलो माशू मारे ले लाश खान जी सर दना जामियो बासा और ताने ने पाव रुका और दा टोल हवालात के बन गा जेब क्या है टिकता जी मार के शाह और दा गडूरी बोल चलता है कि खुदों ने जोर दे Thank you.
ورشي شي رالوا وګورا نن باز زمان لاس کی دا کس نو خوړم دستانه د خپل بیزته بدل غستې شم بیا ګورې ولی او چلا وګورې هم تا خو مجبوری دا چې ته د خپل مینې بیزته خو کولې شي خو زه خپل مینې ګولې لشم چلولې څوک دې ته دشمن ګړې ته مالا هغه وخت پناه را کړې وه کوم وخت چې تا د پتې جنګل زامونه رښتیا وګڼل او ما نه دې نفرت کو که اوس هم ستا په زړه کې څه شک وي نو بیا واخله دا توپک او زما دا سینه پې سوری سوری کا یو خبره یاد ساته چې زما د وینې هره قطره به دا ګواهي ورکوي ګواهي ورکوي چې ملنګۍ د چا د عزت ډاکو نه محافظ دی محافظو سنبھال کے رکھ پلا امانت دے قانون مجرم ہے قاتل ہے ڈاکو ہے قانون پر نظر کے استاد ابارے سرم نشتا دتا ماتوے ہا خرور تے چا دور دے کدو پرمان بن جی تو ماں بڈا سر خبر تے خوشو ہا خرور تے چا تے قانون ور دے کدو پرمان بن جی ماں پکپلو لاسینو باندے تے کریری منے لگولی قانون مجرم ہے آنند بتا سے ضرور گرفتار ہو ضرور زما خیال دی تاسو جوړ دی او نه پیژندو چې تاسو دی او نه پیژندو نو لکه چې ځان مو نه پیژندو
او چې ځان دونه پیژندو نو بیا ما به څوک پیژنې؟ مطلب مې دا دی جی چې د ده نوم فتح جنگ دی، د خاص د جنگ په ورځ پیدا شوی دی، او ډېر جنگ ببر دی او په بډه تور لول دی، یعنې کې د دې کلي خان دی. دلته سره راغلی یې؟ افسرانو کے نیم زما دا ایمان دے چې کم افسران ستا غوندے دا خانانو جاگیردارانو او ملکانانو دا دروازے سلامی ورکی آغا دا دے ملک و قوم محافظان نا خطران وی. نو بیا تسنگ افسر چی خپل ڈاکو خور سر دے ملاقاتو کو او بیا دن گرفتارا نکا؟ ڈی ایس پی سے تانا نورم دے غٹ افسر آنشتا بدے جرم کی ستادا پی ٹیم کو زدیشی شراب او دومرا اور خان فتح جنگ خانا چه پا کم و رز ما ستا خلاف ثبوتونا جمع کلا نو پا آغا و رز بنا تا او نستا دا پا کردار سامن بچ گی. گیت آوٹ. نادو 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 خان نن مجرا نشی کی دے خان ستا دا گرفتارے نا پس خو پولیس زمونگا جن حرام کرے دے اور داغے دا لاس زخم لانا دے خشوے دے دا دا بہلے ما دا دا کسی من خوا سب دارا تو آیا چی نادو چشوا مجبورے کی انسان کلا کلا پزار سکلو مجبورے شی او دا ستا چا مجبوری وا جستانے دمو جوڑا کرا زب بچا چا الزامو لگو پخپل تقدیر او کو پخپل بیسرے جون بان یا پا اغا زلیل انسان بان چاچے زبا دی بازار کی تا دولا کر روپے خاصا کڑے ما زبا اغا سپیرا وقت پا جون کی حس کل احیر نکم چکل زما مور ملشوا او زما ما پسی خار تراغلم خوز زما تقدیر زما ماما خو ما تا ملاو نشو خو جون سیدب بدنامے پری تور تیرو کی قید کرم او کدا خبر ہوا نو دا داما تا مخشولی نوی چا چتتی بازار ترا وستی زبا خلق جوندی بول بانی اٹھا دوما او درن نفس گتا تا چا بدو سرگو قتل نو ستر کی بدی ہو باسما رازم آسرا قدری گا خان آخ واسا جمی مور پسی ورزا لوری داوادو تا پخپلا خوخا باندے کے او کنا چاپا زور آوستے داوادو زا پخپلا مرزے کو ملوی سے خواہ دا ملنگ جان چی دا پلار نومے حاشم خان دے تا تا پخپلا نکاہ کے قبول دے قبول دے لوری قبول دے قبول دے قبول دے قبول دے قبول دے ملنگ جانا دا نازو چی در آمد شاہ لور دا تا چپشاہی محمدی نکاہ باندے قبول دا قبول دا قبول دا قبول دا قبول دا قبول دا پسر سترگو باندے قبول دا بسم اللہ الرحمن الرحیم
के हम दिशुंडे हम रुसार गुल सर तर सारे शिरने दो बहार गुल देदन कृच बतमान हेरेगे ये जमाद खगे मिले दो दस्तार गुल दाद अलवान पशान तिसरे शुंडे वाड़म चे खुलकणम साफगे शुंडे वाड़म चे खुलकणम साफगे शुंडे दाद अलवान पशान तिसरे शुंडे वाड़म चे खुलकणम साफगे शुंडे वाड़म चे खुलकणम साफगे शुंडे खमदाशीस पसे गुल से जोड़शी छे पखमदाशीस पर्दे गुल से जोड़शी खांदा उस पड़ा गुलचे शुंदे खांदा उस पड़ा गुलचे शुंदे वाड़न च फुलकड़म साफगे शुंदे वाड़म च फुलकड़म साफगे शुंदे सवर्क्रम मिसाल निष्ठा मिसाल सवर्क्रम मिसाल निष्ठा बच्चा दिदा से दम दे शुंदे बच्चा दिदा से दम दे शुंदे वाड़न च फुलक्रम साफगे शुंदे वाणम चिखुलकणम साफगे शुंडे मश्कणे तबारा हसके पे लक मश्कणे तबारा हसके पे नरे नरे बड़े बड़े शुंडे नरे नरे बड़े बड़े शुंडे आलम के फुलक्रम साफगे शुंडे वाणम च फुलकणम साफगे शुंडे ताद अलवान पशांत त्रे शुंडे वाणम च फुलकणम साफगे शुंडे वाणम च फुलकणम साफगे शुंडे Yeah!
شو زباب شو زما پکو د غم توتم څنګه جو شو زما د زړه ټوکړې دشمنانو مال څنګه جو داګه څنګه جو داګه او سلاو کا خان او سلاو کا او سلا دا صرف ستا بچی ندی زماهم بچری زبستاد دشمن و سرونا ستا پاپو کی غرزم ستا پاپو کی نا انسپیکٹر نا دا جنگ اس جواد زما جنگ دے دا دشمن ہے پدی جنگ کی بہت سپخ پلا دا دشمنانو وین تویوم تویوما زما د خاندان په سر پیسې اخیستې دي زما ټوله کورنۍ دې برباده کړه زه به تر ژوندي اخیستم الله چې چاته پکار شي نو د شرمخ ښکار شي شرم خبرے کوم ٹھیک دا اوبشی کله ورځ اوږده شي کله شپه اوږده شي او چې کږه شي نو بیا په اوږه شي خو تاسو فکر مه کوئ ولې چې ستاسو د دښمنانو مثال خو په قالین باندې د جوړ شوي د هغه ازمرو دی چې کوم ستاسو د قدمونو لاندې دي جلالي ښه ټیک وی فتح جنګ په خپله لار کې راتلو والا هر دیوان همیشه بیو گزار خاور سر خاورے کڑے تھے خان فتح جنگا یہ دیوان خور دولو دپارا یہ گزار نزیات دے اس لے ضرورت ہوئی گما چتا کے نشتا کنی تابت اخپل انتقام اخشتو دپارا
هیچ چیرند شرمخت توپک اسرا و بای نوی اخیشته شرمخ؟ آو شرمخ خدایم چه چا تا پقار چی نو بیا غد شرمخ کار چی هر سنه لمان پنا خواری مرکم چه زمان نو باوری نو خپل لار بدل کی فتح جنگا شرمخ سچے وئی ٹک کوئی ما بخبر شلو کالو نو کرا کے تم را بہادر و خطرناک سڑی روم بیزر کا تلے دے ما تا ہم دا داسے سڑی ضرورتو خان فتح جنگا دخبل و دشمنان و نم خیا سلور دی یو ملنگی ڈاکو بیم شیر عالم او درائم یو خزدہ چینو بی دے گل سانگا نوم دے خان فتح جنگ دے او دشمنی دے وی خزی سردہ تو آگا دیر خطرناک خزدہ شرمخا بیا خوب دے مرک پتے لوبکے دیر مزراشی آغا سلورم بدبخت سوک دے ڈی ایس پی جانگیر خان ڈی ایس پی خو پریدا جی آئی جی وی ایس پروائی نشتا نا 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 دا دشمنان دا لسنا دا ڈی ایس پی نم اباس ہے زکا چه دیا اون مرگ گرخا زما پراس کدا Come on!
ज्वन चे मख वाड़ी नो इंसान मरशी ना जो तारे मा पसर कसमी मा तो गोरा तो जारे ता पस्तर को क्यों की यो मजबूर खजा तो को तोल न सिवा बिल्कुल ऐसे शी बस वो है ना जो जला ज्वन दे मा ता द ज्वन जरूरत समान ज्यादा दे माशूम त दे चाची तो प्यार जोड़े दो वाले आखिर तो लुट मारो ददे पतलून का जन बकला प्रेग दे प्रे वेदमा सबा बदा टोपक जमा पलास की नहीं मलंगिया ता जमा ता सर लोस देना जो Thank you.
Get out of there!
ما داري چوک لو یار داري چوک لو ددي اواز پر خو دما ددي اواز پر خو دما ما ته پته را چې دا هر څه چا کړی دي کم لوس کړو هغه نن ما پوره کړ ما نن ټوپک ټوپک به شه نه پر وګرځولو Thank you.